راشي تيو كلو دورو ريو دوحدة لسنا دا تيري داني دا إنصاف وعدالات لسنا. زمان سوال داري چه دا نبي عليه الصلاة والسلام دا مزح و دا خندا خو منغا دير ووري دا خوص دا سي كم حالات تي چه نبي عليه الصلاة والسلام باغي كي خوص شوي او غضبناک حالت ته پای کې رسیدلې نو داسې څه مواقع تاسو هغه موږ ته ذکر کړئ. نبی علیه السلام د غضب حالت دغه یو څو دغه زما سره پکې شته. چې نبی علیه السلام ته یو چا وویلې چې زه مانځه ته نشم تللی، لانې جومات ته ما جامې له نشم ورتلی ځکه چې امام په موږ باندې اوږد لمونځ کوي. نبی علیه السلام په دې باندې ډېر زیات د واقع مو سره بیان چې هغه سفارش باره کې راغل چې هغه مخزومي ښځه ولا څه پرې کوم نو هغې ته ما لور غلا وکړم دا دوه واقع بیان کړم مختصر ده. نو نبی علیه الصلاة والسلام د غضب او د غصې حالات په زندګۍ کې هغه هم زموږ دپاره د عبرت او د پند او د نصیحت ځایونه دي. نبی علیه الصلاة والسلام د خپل ځان د پاره نو غوسه کېده چرته، یا د خپل انتقام اغستلو د پاره چرته ما غوسه نه ده کړې. د هغه د سیرت او د هغه د تاریخ واقعاتو کې چرته د دې ثبوت نه دی راغلی چې نبی علیه الصلاة والسلام په داسې حالاتو باندې چرته غوسه شوی، لیکن د الله د پاره به هغه ډیره زیاته غوسه کوله. او په هغه حالت کې چې د الله تعالی کوم حکم به چا مات کړ، یا به د دین په باره کې یو چا تساهل وکړ او دغه به وکړ، بې توجهي به وکړه، نو نبی علیه السلام به په دې باندې ډېر زیات غوسه کېده. امام بخاري او امام مسلم رحمهم الله دا روایت راوړي چې ابو مسعود رضی الله عنه وایي چې نبی علیه الصلاة والسلام ته یو ورځ یو سړی راغی او شکایت یې وکړ، ویل چې د الله رسوله، زه جمعې ته نشم راتللی د دې وجه نه چې زموږ چې کوم امام دی نو هغه ډېر اوږد لمونځ کوي، نو د هغې د وجه نه زه د جمعې نه پاتې کېږم. نو نبی علیه الصلاة والسلام وایي په دې خبره باندې ډېر زیات غوسه شو، حتی چې د غوسې آثار د نبی علیه الصلاة والسلام په مخ مبارک کې ښکاره شو. او دا عموما نبی علیه الصلاة والسلام چې کله به غوسه شه نو د غوسې آثار به د هغه په مخ کې ډېر ښکاره معلومېدل. نو په دې باندې ډېر غوسه شه او ویې فرمایل چې یا ایها الناس ان منکم منفرین، ای خلکو، په تاسې کې بعضې خلک داسې چې هغه نفرت د خلکو په زړونو کې پیدا کوي. او کله چې یو کس په تاسې کې خلکو ته امامتی کوي او جمع ورکوي نو په کار دا ده چې تخفیف وکړي، یعنی لنډ مونځ وکړي، مختصر مونځ وکړي. فإن فيهم الضعيف والمريض وذا الحاجة، ځکه مقتدیانو کې او په خلکو کې بعضې خلک داسې چې هغه بیمارانی مریضانی، بعضې داسې چې هغه ضعیفه کمزوري نشي ودرېدلی اوږد مانځه دپاره، بعضې د حاجت والا خلک وي. نو په دې طریقه باندې نبی علیه الصلاة والسلام د اصحاب کرامو ته د دې تربیت ورکړه. دا رقم نبی علیه الصلاة والسلام په مختلفو حالاتو کې د هغه دا روایت راغلي دي. یو ځل نبی علیه الصلاة والسلام ته یو زنانه راوستله شوه چې په هغې باندې د غلا دعوه شوې وه، او نبی علیه الصلاة والسلام په هغې کې د حد د جاري کولو حکم وکړ. نو اسامه بن زید رضی الله عنه غالبا چې هغه نبی علیه الصلاة والسلام ته ډېر زیات ګران و او ډېر زیات محبوب صحابي و د نبی علیه السلام، د هغه پلار هم ورته ډېر ګران، هغه راغی او نبی علیه الصلاة والسلام ته سفارش وکړ. نبی علیه الصلاة والسلام په دې باندې ډېر زیات خپه شو او ډېر زیات غوسه شو چې ته د الله تعالی په حدودو کې ما ته سفارش کوې او شفاعت کوې. دا رقم نبی علیه الصلاة والسلام په کعب ابن مالک رضی الله عنه چې کله هغه د تبوک په غزا کې پاتې شوی و او نه و رسېدلی په مسلمانانو پسې په مجاهدینو پسې، نو نبی علیه الصلاة والسلام چې کله راواپس شو د تبوک د غزا نه په مسجد نبوي کې ناسو، نو کعب ابن مالک رضی الله عنه سره د دې نه چې د دې احساس ورسره شوی و چې زه به نبی علیه السلام ته څه جواب وایم، خو د ځان سره دا خبره کړې وه چې زه به حتما رښتیا وایم نبی علیه الصلاة والسلام ته. نو چې کله په دروازه باندې دی راننوت او د نبی علیه السلام په سترګې ولګېدې، نو نبی علیه الصلاة والسلام د ډېرې غوسې او د ډېر غضب د وجې نه موسکی شو او هغه ته یې نور هیڅ هم ونه ویل.
نبی علیہ الصلوۃ والسلام په مختلفو مواقعو کې دغه سي د غضب او د غصې غا روایت راغلي دي، خو لکه څنګه چې مخکې ما دا خبره واضحه کړه چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام چرته شخصي اغراض او د پاره غصه نه کړي، بلکې د الله تعالی د دین د پاره باغه غصه کړه. د سره ما قاری صاحب کوم اشاره وکړه ورته همدا حدیث کې دغه امره مخزومیه هغه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو بل ناشنا خبره وکړه او قسم یو خور چې کزمالور والله ان لو ان فاطمه بنت محمد سرقت لقطعت يدها، ویل چې داخله عامه مخزومیه ده کزمالور فاطمه کاغه غلا وکړو زموږ دا غینه لاس پر کومه دا قسم دسه نږدې یو بل واقعه امر راځي چې هغه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم هم غزه شو کله چې عمر بن خطاب رضی الله عنه د تورات یو نسخه وسره او د هغه تلاوت وکړو د نبی صلی الله علیه وسلم په مخ کې هغه د خیر یاده و چې دا یو آسماني کتاب دی، نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم رحم مبارک تک سر شو انتهایی غصه په حالت کې، خو د عمر بن خطاب رضی الله عنه ته سوچ نه او بکر صدیق چې د حالت ولید نو عمر ځان ته قار شو چې مور دې بوره شته د پیغمبر حالت نه ګوري، نو عمر بن خطاب چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم رنگ ولید چې تک سر شوی د غصې نه نو پسنګانونو شو ویل چې رضیت بالله ربا وبالاسلام دین وبمحمد رسول و نبی، تر دې چې نبی صلی الله علیه وسلم غصه ختم شوله او به ورته فرمایل چې والله لو کان موسی ابن عمران حیا لما وسعه الا اتباعی، که موسی علیه السلام ژوند دی هغه مزما تعبیداری کړی ویل چې افیه شکن ابن الخطاب، دا داسې مواقع دي ټولو کسان چې خارج صاحب ورته اشاره وکړه چې د ټولو کې دا توجه ورکول چې قرآن آخرنی کتاب دی او ټولو کتابونه مسخ کړي دي منسوخ شوي دي یا دا نور واقعات ذکر شو چې حدود کې چا لحاظ نه کیږي، نو نبی صلی الله علیه وسلم قسم کړی دا او دا انسان په زندگی کې نو بعد څنګه په عربی کې مشهوره مقوله ده ولا تكن سكرا فتاكل لك الناس ولا حمد لا تذاق فترمى، ما بالکل ګوډه جوړه کې خلدي وخره نه بالکل مړغونه شي خلدي غورځي ام دغه زموږ رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د شمګه درس راکې جواب پورا وره کنه نور سپیو یس پورا ده زه دې زړه نه ای جواب طرف نه وای جواب بس به ورسس دا بچا خبر بالکل د ذهن نه وباسي او دغه مشهور دغه وی عبید الملوک ملوک العبید چې باید عبادت د محبت اخري درجه او د عاجزي او د ذلت او انقياد خپل خدای ته اخري درجه وي، چې کله په کوم عبادت کې دا دوه شیان راټول شي د خوندورونو توازیه کو چې رسول صلی الله علیه وسلم کې ډیرو موچت انسان چې خو هغه بنده دی رب العالمین نه دا باندې کو چې دا بنده به راوچتو رب ته به رسو سړی به ډېر ځان ستړی کې خو چې د رسول الله سلام په طریقه ونه کې هغه عبادت الله رب العالمین نه قبلی چې نبی علیه الصلاة والسلام به چې کله کور ته ننووت نو اول به یې څه کول، عایشه رضی الله عنها ورته فرمایي نبی علیه الصلاة والسلام به اول په مسواک باندې شروع کوله، داسې یو خبره وکړي چې هغه د الله د غصې ذریعه وي او دی هغې ته توجه نه ورکوي سوچ ورته نه وي، د دې خبرې د وجې نه د یو یا کاله په جهنم کې ښکته روانې شي چې یو کړو د ورورۍ او د وحدت لاسونه د تېرېدنې د انصاف او عدالت لاسونه راشي چې یو کړو د ورورۍ او د وحدت لاسونه د تېرېدنې د انصاف او عدالت لاسونه او دین دوستی او دیوون پلوری